یو بزرگ فرمائی وای چې اے بندا ته چې کله پیدا شوې دنیا تراله نو سا لاسونه کې دومره طاقت مو چې تاسو سنولې وکاره او نه خپل کې دومره طاقت چې ته پدې ګرځېدلې وې او په هیڅ باندې نه پوهېدې او نه جمع کې څه دومره طاقت چې تا پدې باندې او خپل مدعا بیان کړی وې وی دنیا ته چراله نو تاسو اس هنر نو نه سغورو اس نو لاچار او بے بس وې او صرف یو سیز در سره یو شیو بس یو نه دنیا ته چراله هغه جڑا په دا جڑا باندې ساتورې مسئله حل کړي په دا جڑا ټوله مسئله حل کړي چوګه وشو نه چوبه دې جړل نو مور بدل پای در کړ نو مور وشو او چې دا رنګي ګاندا بشوي واړو بولوي بول بده وکړ پای کې بلون خوش وي انو بیا په جړا شو نو مور به صفا کړی او کپړې به درته نه واچو صفا کپړې به درته واچو او دا رنګي که بیمار وي د ډاکټر ضرورت به د علاج ضرورت به نو بیا به جڑا شو انو ڈاکٹر لبے بوت لے نا علاج بدو شو صحت درتا با ملاو شو رو جوڑ بشو نو چه پیس کے نوے پیس نا پوئی دے او دا رنگے یو سیز باندے ساٹو لے مسئلے آئی دے یو جڑا بابا ساٹو کرو او چنن رالوی شوی پار سبانے پوش شو او نن پریشان ہے او اسباب طرف تاو دے بسے منڈے وے او ټول مسالې دې نیمګړې دي نو وجه دا ده چې هغه دنیا ته راغلی وې هغه هنر دې پرېښودی دی چې په کوم سیز باندې ستا وړوکوالي کې ټولې مسالې حل کېدې نو اوس هم حق کرم دی اوس مسالې به دې هم حق کرم په دغه سیز باندې حل کړي چې لوی شو صلاح دې دی اوس هم حرم دی او چې الله نه غواړي الله ته وجاړي الله رب العزت دې ټولې مسالې حل کړي زمونږ پریشانو